الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وعن عائشة رضي الله تعالى عنها لنا شمس وللآفاق شمس لنا شمس وللآفاق شمس وشمسي خير من شمس السماء فإن الشمس تطلع بعد فجر وشمسي طالع بعد العشاء إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا صدق الله العظيم زما عزت مندو مسلمانان رونو ساسولان دیما دا اللہ جل شانہ دا عظیم کتاب دا قرآن مجید سے حصہ تلاوت فرمایو اللہ جل شانہ دی صحیح وینا صحیح اوریدل رب العالمین دی دا عمل کولو توفیق را نصیب کی زما عزت مندو دی جمعہ کی خزما بیان تا ارادہ وا دا حضرت علی رضی اللہ عنہ فضائل مناقب او دی حاغی شہادت بارکی لیکن انشاءاللہ آئندہ جمعہ کی حاغی باندی خبرکم دی جمعہ کے دا عقیدہ ختم نبوت چی دا عظیم عقیدہ دا او پا دی میاش کے 7 ستمبر باندی دا قادیانین دا پاکستان پا کاغذون کی غیر مسلم بکرزولی شوی دی دی حقیب پا موضوع باندی خبرکم دا یو مسلم و مضبوط عقیدہ دا چی اللہ جل شانہ پا دی عقیدہ کے مولا زندگی را کی او پا دی عقیدہ سر اللہ جل شانہ منگو تاسو اللہ رب العالمین تا مخامخ کی زما عزت مندو مسلمان او مومن دی دنیا کی چرالے گلے شوے دے نو دے بد خپل چاہت مطابق زندگی نہ تیرے بلکہ دے بکم زندگی تیرے کم زندگی چی اللہ غوڑی کم زندگی چی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم غوڑی کم زندگی چی قرآن غوڑی دی بحقی والا زندگی تیرے دا انسان با اللہ رب العالمین تا فلاح
او کامیابی باندې الله ته مخامخ شي. ور الله دې نه کی که یو سړی دنیا کې د خپل رب نه خلاف زندگی تیری، کم پیغامبر چې رب العالمین نه لېږلی د هغې نه خلاف زندگی تیری، کم کتاب چې الله را لېږلی د هغې نه خلاف زندگی تیری، دا به د الله مخې ته ګناهګار ودرېږي. زما عزتمندو، کله چې په دنیا کې د الله د ذات سره شریک عبادت شروع شو، نو الله تبارک و تعالی د خلقو د تربیت لپاره چې دا خلق الله طرف ته راشي او د وحده لا شریک عبادت شروع کی، رب العالمین دنیا ته انبیاء علیهم السلام راولېږل. نو انبیاء علیهم السلام ابتدائی محنت هم د دقې خبرې و چې ای خلکو د الله نه ما سوا د بل چا عبادت مه کوئ. دا اولنی محنت دی. اولنی محنت د مانځه نه دی، اولنی محنت د ذکر نه دی، د بل نیک کار نه دی. اولنی ابتدائی محنت د لا اله الا الله دی. ځکه که یو سړی داسې دی چې هغه موز هم کوي، تلاوت هم کوي، نور د دین کار هم کوي، خو کلمه نه وایي، نو ظاهره خبره د دې عمل الله نه قبلوي. د دې عمل به رب العالمین حالکه قبلوي چې کله دې ایمان نه وړي، کله دې مسلمان شي کلمه ووایي او الله رب العالمین وحده لا شریک ذات یو وګڼي، نو بیا به الله رب العالمین د دې عمل قبلوي. زما عزتمندو، مونږ او تاسو دا کلمه ویلې ده لا اله الا الله محمد رسول الله الحمدلله. اوس یو سړی داسې دی هغه وایي زه لا اله الا الله منم، بېشکه زه د دې خبرې اقرار کوم چې د الله سره څوک شریک نشته، دا خبره منم، په دې عمل هم کومه، لیکن د دې کلمې چې دویم جز محمد رسول الله دی دا نه منم. یعنې د نبی علیه السلام د نبوت نه منکر دی. نو ظاهره خبره ده چې بالاتفاق دا مسلمان نه دی، دی کافر دی. بل طرف ته یو سړی وایي چې بېشک زه محمد رسول الله منم، لیکن لا اله الا الله نه منم، د الله د ذات سره نورم شریک مني، نو ظاهره خبره دا هم ګناهګار دی، دا هم د کفر سره حداتو باندې دی. نو چې انسان مسلمان او مؤمن جوړیږي هغه به د دې مسلمې کلمې لاندې راځي لا اله الا الله محمد رسول الله. زما عزتمندو، په عقیدو کې بنیادی عقیده او مضبوط او مسلم عقیده هغه د ختم نبوت عقیده ده. ختم نبوت څه ته وایي؟ کومه عقیده ده؟ ساده خبره ده. ختم نبوت عقیده دې ته ویل کېږي چې د الله نبی محمد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم د الله رب العالمین اخرنی نبی ګڼل او دا عقیده ساتل چې د نبی علیه السلام نه پس به بل نوی نبی دنیا ته نه راځي، دې ته ویل کېږي عقیده ختم نبوت. ساده تعریف دې باندې ماشوم هم پوهېږي، بوډا هم پوهېږي، زنانه نارینه ټول پوهېږي چې د دې عقیده ساتل چې حضور صلی الله علیه وسلم د الله تبارک و تعالی اخرنی نبی دی، د دې نه پس په بل نبی دنیا ته د نبوت په شکل کې نه راځي. دا عقیده ساتل دې ته ختم نبوت عقیده وایي. اوس عقیده ختم نبوت دا د شک شبهې نه پاکه عقیده ده. څنګه پاکه ده؟ لکه څنګه چې د الله ذات د خپل شان مطابق د وحده لا شریک ذات دی، د الله د ذات سره څوک شریک نشته، په دې خبره زمونږ شک نه، کامل یقین دی چې الله رب العالمین وحده لا شریک ذات دی، د الله پر ربوبیت کې شک نشته. دقه شانتې د محمد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم عقیده ختم نبوت دا عقیده ساتل چې نبی علیه السلام د الله اخرنی نبی دی، دقه شانتې په دې عقیده کې زموږ شک شوبه نشته. الحمدلله.
زما عزتمندو یعنی څنګه چې د الله ذات د شرک نه پاک، څنګه چې د الله کتاب د شک نه پاک، دغه شانتي د نبی علیه الصلاۃ والسلام د نبوت عقیده د شک نه پاک عقیده ده. او زما عزتمندو که لږ مونږ تاسو تاریخ باندې نظر وګورو، جنگ بدر تیر شوی دی، غزوه احد تیر شوی دی، تقریبا 27 غزاواتو کې نبی علیہ السلام په خپله شریک شوی دی. لیکن که مونږ تاسو لږ په تاریخ باندې نظر وساتو نو د جهاد په میدان باندې آیا د جهاد په میدان باندې صحابه ډیر شهیدان شوي که د عقیدې ختم نبوت په مسله باندې صحابه ډیر شهیدان شوي؟ نو تقریبا د جهاد په میدان باندې 260 یا 200 سره پاسه کم زیات صحابه شهیدان شوي دي. لیکن د عقیدې ختم نبوت په مسله کې، په دې مسله کې تقریبا 1200 صحابه شهیدان شوي دي. نو پته لګي چې دا یو کامل او اکمل عقیده ده. زما عزتمندو نبی علیہ السلام حدیث مبارک مفهوم دی چې زمانه پس په 13 کسانی چې هغو به د دعوه د نبوت کوي، دا نبی علیہ السلام ویلی دي. خو خیال کوئ دجالون کذابون، ګوره خیال کوئ دا به دروغجن خلګي، چېرته دو پسې شاته لاړ نه شئ، دا به دروغ وایي. اوس زما عزتمندو کله چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته رب العالمین نبوت ورکو، د هغې وخت نه اختلاف شروع شو. د نبی علیه الصلاۃ والسلام سکه د تره دی، سکتره نوم یې دی ابو لهب، او د نبی علیه السلام په پیدایش باندې څومره خوشحاله شوی و، یعنی چې کله ابو لهب ته د دې خبرې زیری میلاو شو چې محمد بن عبدالله پیدا شو، نو ابو لهب د دې خپل وراره په پیدایش باندې دومره خوشحاله شو، دومره خوشحاله شو چې د ډېرې خوشحالۍ نه وینځه ازاده کړله. لیکن زما عزتمندو مسله د ختم نبوت مسله ده. که د ابو لهب اختلاف هغه د ذات سره نه دی، د نبی علیه السلام د ذات سره اختلاف نشته. د ابو لهب اختلاف چې دی د نبی علیه السلام سره صرف په دې خبره باندې دی چې ته دا مه وایه چې د الله نبي یم، دا خبره مه کوه. څنګه یعنی که د ابو لهب د نبی علیه السلام د ذات سره اختلاف وی نو وینځه به ازاده کړی وی، خوشحاله شوی به وی؟ نه. لیکن چې کله د صفا په غونډۍ باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام یو بهترین او جامع تقریر وکړو، او نبی علیه السلام د مکې مکرمې والا ته خپل کردار او خپل قول مخې ته کو، ورته وی ای مکې والو ما تاسو کې زندگی تیره کړې تقریبا 40 سال زندگی، تاسو څنګه وموندم؟ ام صادقه ام کاذبه، رښتونی یم که دروغجن یم؟ ټول خلک چې په دغه موقع باندې ولاړو ټولو د دې خبرې ګواهي وکړل چې ته رښتونی دا چېرته هم دروغ نه دي ویلي، اگر چې مسلمانان نه وو، ایمان یې نه و راوړی. بیا نبی علیه السلام وی که زه دا خبره وکړم چې د غر نه اخوا یو قافله روانه ده، تاسو له تکلیف درکوي، نو زه به رښتیا ویم که دروغ به ویم؟ صدقتموني، زه به رښتیا خبره کوم. او ټولې ورته وی ته رښتیا خبره کوې، تا نه مونږ چاته دروغ نه دي اورېدلي، ستا کردار او قول صفا او فعل صفا دی. نبی علیه السلام ورته څه وایي؟ فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. اے خلکو یو سخت عذاب نه یروما، قیامت را روان دی، د الله مخې ته ودرېدل دي. ووایئ لا اله الا الله محمد رسول الله لعلكم تفلحون. اے خلکو وایئ د دې خبرې اقرار وکړئ چې د الله سره څوک شریک نشته، د دې خبرې اقرار وکړئ چې محمد صلی الله علیه وسلم دی الله رسول او دی الله پیغمبر دی، کامیاب بشئ.
ابو لهب چې کله دا خبره واورېدله بدبخت یو کاڼه راواغیستو اوس د دې دا کاڼه راغیستل دا یو بیا ادبي ده. دویم د نبی علیہ السلام خبره نه منل دویمه بیا ادبي ده. دریم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زبان سره ګستاخی کول دا دریمه بیا ادبي ده. کاڼه راواغیستو سوی تبل لك سائر اليوم الهذا جمعتنا العیاذ بالله. معنی دا دا تباہ و برباد چې تا مونږ دې ورځ دپاره جمع کړي. کاڼه هم راواغیستو. اوس الله جل شانو خدا سي ذات دی چې په خپل محبوب خفه کېږي. الله خو په محمد رسول الله خفه کېږي. الله رب العالمین په حضور صلی الله علیه وسلم باندې آیات نازل کو. کم تبت یدا ابی لہب وتب. الحمدللہ دا صورت بډاګانو تم ورزي ځوانانو تم ورزي زنانو تم ورزي عرب تم ورزي عجم تم ورزي. دې کې ابو لهب ته خیری دی. اے ابو لهب لاسونه دې مات شه. ابو لهب تباہ و برباد شه. زما عزت مندو دا ولې دا د یو اهم عقیده چې هغه د وحده لا شریک عقیده د هغې په مقابله کې راغی. دا یو اهم عقیده چې عقیده ختم نبوت عقیده ده چې د نبی علیه الصلاة والسلام ته وې دا خبره مه کوه چې زه پیغامبر یم. دا خبرې نه برداشت کول. زما عزت مندو الحمدلله ثم الحمدلله دا الله ډېر احسان دی چې رب العالمین موږ تاسو ته کلمه نصیب کړي. الحمدلله. اوس زما عزت مندو که موږ تاسو د قرآن مجید د عقیده ختم نبوت باره کې وګورو تقریبا 210 احادیث مبارکه تقریبا 100 آیاتونه کمې پیښې دی الله معاف کی دا په دې خبره باندې دال او دلیل دی چې نبی علیه الصلاة والسلام د الله اخرنی نبی دی. مسلمان دا بخپل عقیده نظام خبري او دا خلق په دې پوهه دی چې د نبی علیه الصلاة والسلام نبوت حق او سچ دی. داسې په پوهه دی لکه د قرآن دی آیات ته وګوره الذین آتیناهم الکتاب یعرفونه کما یعرفون ابناءهم. لکه سلی زر کسان ودرې زر نه 2000 کسان سلی ودرې 2000 نه 1,00,000 کسان ودروا. سلی پکې خپل پلار پیژني که نه پیژني؟ سلی پکې خپل بچی پیژني که نه پیژني؟ دقه شانتې د دې عقیدې مثال دی. زما عزت مندو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تک د صدیق لقب میلاو دے بیشک میلاو دے او د نبوت نشتا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ تک د فاروق اعظم مقام میلاو دے او د نبوت مقام ورسرا نشتا. عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ تا د سخاوت لقب میلاو دے او د نبوت مقام ورسرا نشتا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ حافظ الحدیث تے بیشک حافظ الحدیث تے لیکن د نبوت مقام وسرا نشتا. زمائی دا پندو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ سیف اللہ دے لیکن د نبوت مقام وسرا نشتا. بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ مؤذن الرسول دے بیشک مؤذن الرسول دے لیکن د نبوت مقام وسرا نشتا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ رئیس الفقیہ دے لیکن زماعی دا پندو دا نبوت مقام وسرا نشتا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ امام المفسر دے لیکن دا نبوت مقام وسرا نشتا. معلوم دا شوا کہ صدیق اکبر تا دا صداقت لقب میلاو دے دا دا نبی علیہ السلام دا ختم نبوت برکت دے. کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ تا دا فاروق اعظم لقب میلاو دے دا دا محمد الرسول اللہ دا نبوت برکت دے. کہ عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ تا دا سخاوت لقب میلاو دے دا دا نبی علیہ السلام
د ختم نبوت د عقیدې برکت دی. که عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ لوی فقیه دی، دا د نبی علیه الصلاة والسلام د نبوت برکت دی. که عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنہ امام المفسر دی، دا د نبی علیه الصلاة والسلام د نبوت د ختم نبوت د عقیدې برکت دی. معلومه دا شوه که د نبی علیه الصلاة والسلام نبوت نه وی صدیق اکبر به نه وی، که د نبی علیه الصلاة والسلام نبوت نه وی د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ عدل انصاف به نه وی، که د نبی علیه الصلاة والسلام نبوت نه وی قرآن به نه وی، که د نبی علیه الصلاة والسلام نبوت نه وی مونځ به نه وی، که د نبی علیه الصلاة والسلام نبوت نه وی جنازه به نه وی، که د نبی علیه الصلاة والسلام نبوت نه وی روزه به نه وی، که د نبی علیه الصلاة والسلام نبوت نه وی ابن عباس به امام المفسر نه وی، که نبی علیه الصلاة والسلام نبوت نه وی عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ به فقیه نه وی. دا ټولې خبرې چې دي دا د محمد رسول الله د نبوت برکت دی. اوس زما عزتمندو دا یو کامله عقیده ده، مسلمان به د دې عقیدې نه ځان خبروي. ټیم په ټیم په دې عقیده باندې حملې شروع دي، ټیم په ټیم د حضور صلی الله علیه وسلم ګستاخي شروع ده. عزتمندو د دې به قیامت په ورځ الله تپوس کوي، رب العالمین به تپوس کوي ای زما بنده زما هغه پیغمبر چې درلېږلی و دا ته چې نن خپله مور پیژنې، خپله خور پیژنې، بیبي پیژنې، د بچي حق پیژنې، د مشر ادب کې تا خو ما تا ته یو هستي درلېږلې وه. ته خپل تاریخ وګوره، تا خو د خپل زړه ټوکړی په ځمکه باندې ژوندۍ دفن کړې وه. ته خپل حالات وګوره، تا خو د ظلم د پاسه ظلم کو. ته خپل حالات وګوره، د شرابو بازار ګرم و، د سود بازار ګرم و. دا ټول احسانات ما او تا باندې د چا برکت دی؟ محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. عزتمندو عقیده ختم نبوت کله چې ما او تا قرآن ته کینو قرآن ناوالو او قرآن شروع کو څه وایو؟ الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون وكذا عقيدة ختم نبوة وكذا والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. د قرآن په دریم آیات کې ما او تا ته رب العالمین د دې عقیدې تعلیم راکو. تاسو به وایئ څنګه؟ الله څه فرمایي؟ والذین یؤمنون بما انزل الیک. هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی انزل الیک، اب اے پیغمبر کم قرآن چې ما په تا باندې نازل کړی په دیم ایمان دی. وما انزل من قبلک، او د دې قرآن نه چې مخکې کم کتابونه راغلي تورات انجیل. زما عزتمندو اوس مسله داسې ده، راشه مرزا قادیانی ته راشه. په دې زمانه کې اوس هم قادیانیان موجود دي، اوس هم د هغو د خپلې عقیدې پرچار کوي. خپل جنت هم جوړ کړی، خپل جهنم هم جوړ کړی، پیسې هم ورکوي. د مسلمان جب ته پیسې وررسوي او د دې خبرې عقیده ورته ورکوي چې دا مه وایه چې نبی علیه السلام د الله آخرنی نبي دی. الله دې زموږ د عقیدې حفاظت الله په خپل رحم سره وکړي. مولانا بجلیګر صاحب خبره پیسو ته اړه ټینګول دا آسان کار نه دی. ګوره دا ډېر ګران کار دی. هغه خلک نن د مسلمان خلاف، بعضې خلک وایي یاره دا ملان په دوزانه څه کار کتلی دی، یهودي ولې نه یادې او کافر ولې نه یادې چې د الله نه ما سوا د بل چا عبادت کوي. او قادیاني کته او قادیاني پورته. نو ما ورته خدای دې پلټۍ موړ که ته پېژنې قادیاني څوک دی. اول خو ځان پوهې کا، اول خو ځان پوهې کا، سبا الله مخې ته ور روانې چې په دې عقیده پوهې. یو سړی و هغه د غونډۍ سر باندې کور و،
غوا به لنګ شي ونو اخذ دې وی خذي بازار ته زما او خیال کو غوري د غوا د بچی څخه خطه ونی لګي هغه وی ته بیغه مشه بازار ته ځه چې کله بازار ته تللی دی جواب سودا اخیستې ده واپسۍ کړه روان دی هغه د غوا بچی ښکته ولیدلی مړ دی نو هغه ښځې ته وایي ښځ کېدای شي میزاد نه بڅه خو ښځې ته وایي بېوقوفې خدای دې داسې که خدای دې داسې که دې غوا دې بچي ته ګوره مړ دی ما تا ته نه وي چې خیال یې ساته دا ښځې ورته ووایي د خدای کار دی نو خدای دې تباه کوي ما خو د خدای نه مخکې تا ته ویلو ما خو د خدای نه مخکې ویلو سبا به دا خبرې نه شو کولی چې په دې عقیده زه پوه نه وم الله د علماو زندګۍ کې برکت واچي نو زما عزت مندو هغه خلک را پاڅېدل نو مرزا قادیاني هغه خپل کتابونه وګوره اوله کې هغه د دې عقیدې قایل و چې څوک نبی علیه السلام اخرنی نبي نه مني کافر دی مکمل د دې عقیدې قایل و چې کله برطانیه را ولګېدله او جب ته پیسې ورسولې نو بیا څو ورځې پسې کوم دی اول وی زه عیسی علیه السلام یم بیا یې نور څه خبرې شروع کړې ورو ورو را روانو ډارې خو نه راتلو هوښیار و ورو ورو روانو اخر کې بیا وایي زه د الله پیغامبر یم د دې دعوې وکړله زما عزتمندو د هغې پیروکار بیا شروع شو پیروکار شروع شو 1974 کې 1974 کې بیا دا خلک دا قادیانی د پاکستان په آئین کې دا غیر مسلم وګرځولی شو برکت ته چاو برکت ته علماو برکتو برکت ته مفتی محمود نور الله مرقده برکتو آغا مفتی محمود صاحب ناسته سکول کې ناسته سبق وای سکول ته یو میلمه راغی یو ماشوم نه تپوس کوي هله بچی مستقبل کې به څه جوړېږي یہ ویلا اسلام وګټل او هغه پاڼه را واخیستل 1974 7 ستمبر باندې هغه پاڼه باندې دستخط وکړو چې قادیانی غیر مسلم قرار دیا نن د پاکستان په آئین کې قادیانی دا مسلمان نه دی دا غیر مسلم دی عزتمندو ضرورت دی ضرورت مونږ وایي په هر میدان کې دیندار خلکو ته ضرورت دی الله دې نه کړي چې که دا دیندار خلک ختم شو نو بیا ګوره یاد ساتئ داسې بلونه وپاشي چې بیا الله دې کمې پیسې معاف کړي بیا به د هغې دفاع مونږ نشو کولی الله د علماو زندګۍ کې برکت واچي نو خلک څه وایي دا ملا د دې قادیاني پسې نښتي ده اوس یهودي ولې نه یادی عیسایي الله وسایه صاحب یو کتاب کې یو خبر لیکلی ده د دې جواب یې لیکلی دی جواب یې داسې دی و یو سړی بازار کې حلال ځناور خرڅوي او بل سړی بازار کې یو سړی په بازار کې خنزیر خرڅوي خنزیر حلال کړی دی او خلکو ته باقاعده کاغذ لګولی دی چې دا خنزیر خرڅوم او بل طرف ته یو سړی سپی خرڅوي سپی خو خلکو ته وایي چې نه دا خو ما ګډه بیزه حلاله کړې ده وایي کم خطرناک دی دا کم سړی چې دا سپی حلال کړی دی او خلکو ته دروغ وایي چې دا ما حلال ځناور حلال کړی دی وایي دا خطرناک دی ولې خطرناک دی یو خو دروغ وایي یو څه وایي دروغ وایي دویمه کومه خبره دا خنزیر والا خو صفا خبره کوي چې زه خنزیر خرڅومه یهودیانو عقیده خو ظاهره معلومه ده چې خو یهودیان دي خپل عقیده یادوي عیسایي خپل عقیده یادوي خو قادیاني ته ګوره ته دا نشي ویلی چې ته کافر یې قادیاني وایي زه مسلمان یم 1857 جنگ ازادۍ نه پس دوسه وایي بس د دې نه پس د نبی علیه السلام نبوت ختم شو د مدینې محمد ختم شو العیاذ بالله اوس زه نوی نبي راغلی ما دی به تا ته وایي زه وایم لا اله الا الله محمد رسول الله دی به وایي ماشاء الله انشاءالله بسم الله نو چې کم ظاهر مسلمانان غریباران هغو خو دا پته نه لګي چې یاره دا سړی خو کلمه م وایي بسم الله م وایي انشاءالله م وایي نو څنګه دا مولان دې ته مسلمان نه وایي نه دی به وایي لا اله الا الله محمد رسول الله خو ما ورته چې دا کلمه وایو زما او ستا مراد دی د مدینې محمد دی صلی الله علیه وسلم دو چې دا کلمه وایي دې نه مراد غلام احمد قادیاني یادوي دې وجه باندې عزتمندو مسلمان دا به غافله کېږي نه په دې عقیده کې د پندو صحابه کرامو قرباني الحمدلله اوس هم هغه خلک موجود دي چې هغه ګستاخ رسول نه برداشت کوي د نبی علیه السلام خلاف ردې بدې نه برداشت کوي او الله رب العالمین د داسې خلکو چې کم پکې شهیدان شوي دي الله دې ونه مقام ورکړي غالبا زما کله چې علم الدین لاهور والا حالانکه ګیره خراوله خو چې هغه ټایم کې هغه قصابي
چې د نبی علیه السلام خلاف کنځلې وردې بدې ګستاخي کوله دی پسې لاړو او هغه چړۍ را واخیستله چې په کومه چړه باندې بیا غوښه کټ کوله هغه را واخیستله او دا بدبخت یې په دې خېټه باندې ووالو ویې والو مردار یې کو زما یې د پندو هغه علم الدین شهید چې کله بیا عدالت ته راغی نو دغه ټیم کې مشران چې کوم سرکاري مشران دي هغه ورته ووایي ته داسې ووایه چې زما نه غلطي شوې ده هغه وی نه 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 ما نه غلطي نه ده شوې دا خو لا دا دی که تاسو هم د نبي علیه السلام ګستاخي وکړل تاسو سره هم دا حشر کومه د حبیب رضی الله تعالی عنہ ټول ملګري ته شهیدان کړله ټول ملګري دا یې د پانسۍ په تخت باندې ودرو زما یې د پندو ټول ملګري مخې ته شهیدان کړل چې کله پانسۍ باندې ودرېدو آنکھوں سے آنسو نکل آئے سترګو نه اوښکې روانې شوې دا بادشاہ ہوتا عیسائی بادشاہ دے غالباً وہ یہ معلوم ہو گیا کہ زندگی بہت پیاری ہوتی ہے معلوم ادا شو چې زندګي ډېر خصیص دی ځکه جاړې هغه وی نه زما د الله په ذات باندې قسمي زه په دې خبره نه جاړم چې زه پانسۍ کېږم زه صرف په دې خبره باندې جاړم کاش زما په جسم کې څومره ویښته دي زما په جسم کې یو روح دی هغه به وځي یو روح دی هغه به ختم شي زما دا ارمان دی کاش چې زما په دې جسم کې څومره ویښته دي یو ویښته د حضور صلی الله علیه وسلم په ناموس باندې قربان شوی زه په دې باندې خوشحالېدم ما له جړا په دې راځي چې یو روح دې ختم بشي زما ارمان دا دی چې زما په یو یاخته کې دننه یو روح وی زه پندو دا جامونږ او تاسو دا کوم عقیده راغلې ده دې پسې شاته ډېرې وینې تېرې شوي دي دې پسې شاته ډېرې وینې تېرې غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه کله چې هغه اسمبلۍ په پور باندې دی چا ورته وي چې زوی دې وفات شوی دی وی زما د زوی جنازه کول فرض کفایه ده د نبی علیه الصلاة والسلام د ختم نبوت د عقیدې مسله فرض عین ده دا لازمي د عقیدې مسله ده زما د بچي جنازه ده خو به یو کس وکړي لیکن مسله د عقیدې د ختم نبوت مسله ده دې وجه باندې زما د پندو په دغې بنا باندې انشاءالله 7 ستمبر باندې یوم الفتح چې پاکستان ته کومه فتحه میلاو شوې وه او قادیاني غیر مسلمه ګرځولی شو په دې باندې انشاءالله پېښور کې پروګرام دی او انشاءالله عالمي دنیا ته به یې ښیي چې مسلمان دا وده نه دی انشاءالله دا په خپل پیغامبر باندې خپل سرم قرباني انشاءالله دا په خپل پیغامبر باندې خپل جانم قرباني د چا په زړه کې چې د الله یری قسم دی هغه چا نه نه هېرېږي کم سړی چې د الله نه نه هېرېږي د هغه د هر چا نه هېرېږي اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے جب خوف خدا ہو دل میں قیصر و کسرا کچھ بھی نہیں یہ عظمت باطل دھوکہ ہے یہ عظمت باطل دھوکہ ہے یہ سطوت کافر کچھ بھی نہیں چا په زړه کې چې د الله یری هغه صرف د الله نه هېرېږي بس او د چا په سینه کې چې د غیر نه هېرېږي هغه د هر چا نه هېرېږي نو زما د پندو دا عقیده به ساتو انشاءالله دې عقیده کې به انشاءالله زندګي تېرو او دا دعا به د رب العالمین نه غواړو ای الله چې کم سړی ګستاخي رسول دی الله چې کم سړی د نبی علیه الصلاة والسلام خلاف ردی بدی وی خدای تباہ و بربادی کې خدای ذلیل کې او الله چې کم سړی په نبی علیه الصلاة والسلام باندې غیرت کړي لکه خالد فیصل ته ګوره په نبی علیه الصلاة والسلام باندې غیرت کړي ممتاز قادری ته ګوره په نبی علیه الصلاة والسلام باندې غیرت کړي محمد بني مسلمه ته ګوره په نبی علیه الصلاة والسلام باندې غیرت کړي زما یې د پندو هغې خلکو دپاره دعاګانې کوو چې کوم مړه دې رب العالمین دې قبر د نور نه ډک کړي الله رب العالمین دې ورته مقام ورکړي او چې کوم خلک په جیلونو کې صرف په دې مسله کې پراته دي چې هغو په رسول الله باندې غیرت کړي الله دغې خلکو ته رها ورکړي خدای دغې خلکو ته رها ورکړي او داسې عزت ورته ورکړي چې دنیا تاسو فیصل خالد ولیدو که نه ورکوټې ماشوم دی حافظ قرآن دی د قرآن حافظ دی الحمدلله ننم وکیلان دي هغه په تندي باندې ښکلی ننم لولي خلک دي د هغه سره یو ځای کښېني دا ولې دی په رسول الله په نبوت باندې غیرت وکړو الحمدلله دا د نبی علیه السلام په دین باندې غیرت وکړو دې وجه باندې زما د پندو دې عقیده کې به اوده نه پاتې کېږو ځان به خبرو چې دا کم عقیده ده داسې نه چې صرف مونځ کوم او صرف تلاوت کوم نه بلکې ځان به د عقیدې نه خبرو صحابو تاریخ به ګورو په دې کې صحابه کرام شهیدان شوي دي دې کې زما د پندو تابعینو تکلیف میلاو شوی ته به تابعین تکلیف میلاو شوی او د هغې نه پس هم زما د پندو په دې خلکو کې دا امتحانات به راځي خو انشاءالله د الله دین ښایسته دین دی
څوک چې د الله دین ته راغی الله به ښایسته کړي. د الله دین عزتمند دین دی. څوک چې د الله دین ته راغی الله به له عزت ورکوي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. دعا وکړئ الله ګناهونه معاف کړي. الله د ټول عالم ګناهونه معاف کړي. سمع سم اورېد الله د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. الله زموږ زندګي عملي جوړه کړي. الله عمل کې اخلاص پیدا کړي. خدای زموږ زندگی کې د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک سنت طریقې پیدا کړي. الله زموږ په زندگی کې د الله احکامات ژوندي کړي. خدای زموږ د سر نه د ګناهونو بوج درکړي. د ذلت او د رسوایۍ زندگی نه وساتي. الله د خپل دین په خپله حفاظت وکړي. الله د خپل دین په خپله حفاظت وکړي. الله د دیندار خلکو زندگی کې برکت واچي. خدای د نوم مسلمان په زندگی کې برکت واچي. الله مونږ د ګناهونو نه بچ کړي. خدای مونږ ته تقوا والا زندگی نصیب کړي. الله هر عمل کې خدای د نیکۍ کې ورکوټی کار دی او که لوی کار دی خدای مونږ ته خپله رضا نصیب کړي. الله مونږ ته خپله رضا نصیب کړي. بیماران دپاره دعا کوي. د کلي کې بعضې بایګان بیماران دي، مشران بیماران دي. دعاګانې ورته وکړي الله صحت کامله عاجله مستمره ورته ورکړي. څونه بیماران دي خدای ټوله صحت کامله عاجله مستمره ورته ورکړي. خدای د رحم او د کرم او د عافیت معامله وکړي. آخر وکم دا پاک او عظیمه کلمه نصیب کړي. لا اله الا الله محمد رسول